سلامونه قبول کې دوستانو. د ادروتی د استعفا ورکول نه بعد د خلکو په ذهن مختلف قسم سوالونه پیدا شو چې څه وجې نه د استعفا ورکړه، آیا څه وجوهاتو چې هغه استعفا ورکړه او آیا دې مخکې به د پارټۍ کې تګ کوي یا نه کوي. نو دوستانو ادروتی په خپله د استعفا وجوهات بیان کړي دي او مخکې د تګ دپاره ویلي چې آیا موږ تګ کوو نه کوو. نو ملګرو زه هم ګورم تاسو هم دا ویډیو موږ سره وګورئ چې ادروتی د څه د وجې استعفا ورکړې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو ناول خو د خپلو ټولو مشرانو، د خپلو رونو، د خپلو مرګرو، د خپلو کشرانو، د خپلو بچو او د میندو د خویندو ډېره زیاته شکریا ادا کومه چې چا په دې الیکشن کې موږ سره مرسته کړې ده، ملګرتیا یې کړې ده، خواري یې کړې ده، ستړی یې کړې ده، دعاګانې یې کړې دي. د په دې حواله تاسو سره چې کومه یو بله خبره کول غواړم نو هغه د الیکشن نه پس زما د استعفام ده. بعضې ملګري په دې باندې خپئ او یا د بعضې ملګرو دا خیالي چې خدای مکه زه مایوس یم یا ما همت بایللی دی. نو شکر الحمدلله نه ما همت بایللی دی او نه زه مایوس یم. زه یو سیاسي کارکن یم او زه په سیاست پوهېږم. زما حوصله په ځای ده او انشاءالله د یو نوې حوصلې سره به د خپل ستړی آغاز کوم. خو بعضې خبرې د اصولو وي. ما هم د هغې اصول په بنیاد استعفا ورکړې ده چې د کوم اصول په بنیاد زما خدای بخلي نیکه خان عبدالولي خان په 1990 کې استعفا ورکړې وه. ما هم د هغې اصول په بنیاد استعفا ورکړې وه چې کوم اصول په بنیاد زمونږ مرکزي صدر صاحب، ملي رهبر اسفندیار ولی خان صاحب او الله د مغفرت نصیب کی مور بیبي په 2002 کې استعفا ورکړې وه. ما هم د هغې اصول په بنیاد د استعفا ورکړې ده او په دې حواله باندې هیڅ نور وجه نشته. د اصولي زما موقف و او د هغې په بنیاد ما د استعفا ورکړې ده. حالانکه ستاسو مشر او زما مشر محترم اسفندیار ولی خان صاحب هغې اصرار ده او هغې زما استعفا نه منظوروله. د هغې اصرار ده چې زه د استعفا نه منظورومه او خدای شته چې ما لږه ګستاخي مو کړه او کیدای شي ما نه مشر په دې لږ خفه وي چې زما اصرار هغې ته ده او په ړومبني ځل په ژوند کې چاته ما اصرار وکړه خپل مشر سره چې نه جي ما د یو اصول په بنیاد د استعفا ورکړې ده او ستا د کشر په حیثیت زه دا خواست تاسو ته کوم چې تاسو به خامخا زما د استعفا منظوروئ. نو زه په خپل بیلات باندې نیم خفه، زه د پارټۍ په بیلات هم داسې نیم خفه چې زه ووایم چې خدای مکه بس هر څه زموږ دپاره ختم شو. او په یو خبره دردمند یم چې را روان وخت کې د دې فیصلې به پښتونخوا او پښتنو ته نقصان وي. بېشکه ده تاسو ته وجوهات وویل چې د دې د وجې ما استعفا ورکړه، دا د دوی خپل سوچ دی. بل د پارټۍ خبره مو کړه چې دوی به مخکې تګ کوي په پارټۍ کې. بل دو تاسو سره خپله ګیله هم شریک